جينا ولا وفى بام ولا ريمام سكني سكني ما خامكي بسلام ولا ريمام راش قد دل من بجار كوي زان مي سنگار کڑے دے گلپا مولڑے مان دارا کی بال پری دچے سوزی گننا زدر تا دل برنل پجار مولڑے مان زورت خان در تا دالار سار مان کل برا سیز اخترام و لڑے مان دمین یار میں بے وفانوے نن بد خلقو دخندانے دمین یار میں بے وفانوے نن بد خلقو دخندانے نن بد خلقو We'll be right back.
خوند وکړو. ورید خان لالا ډیر خوند وکړو، ډیره مزه وکړه. ګرانو ملګرو، پروګرام د سورونه واهنګونه نننې پروګرام چې کوم دینو زمونږه دوه سندرغاړې میلمانه دي، یو زمونږه میلمه دی او بل زمونږ کوربه دی. ځکه دا کوربه ورته ځکه وایم چې دا ریډیو، دا پیغام ریډیو، د مردان ریډیو د دا د دې فنکارانو، د دې هنرمندانو ریډیو دی. او یقینا کله نا کله یو فنکار، یو سندرغاړې مونږ لیټر وبلو، خدا زمونږ غلطی، ځکه چې دا د دې کور دی، دا د دې ځای دی، او دې عمر تیر کو په دې فن کې، په دې هنر کې. نو دې ډاډګرې نه بکو. ستاسو کالز را روان دي په 0937-840-333. ګرانو ملګرو، خو پروګرام به دغه رنګه جاري، ستاسو کالز چې کوم دی نو هغه به مونږ لږ شانته کې لیټ واخلو. سر او ساز د باران د ساسکي نه اغسته شوی د موسیقۍ، د فن، دا آئیڈیا چې نن وخت تر وخت تر وسط تر وزه په دې کې جدت راځي، بدلون راځي. خودکه